Poate de la cum mai urat că fieri. Da. Al primul frumos. Rodrigo. Security li hasta se da hasta sta ci dar camada. Da. Da munga da ca sa sta cu dubeu asta. Auzi. Da, in 10 de mamila kim ratu ba se ca khabar kum kana. Auzi. Da ba khesta gat ki. De wa ki kha. Au dole be wor ki tikshu. Ima war sara wa. Tumra nizira wala bas ha Thank you.
Thank you.
وګوره کنه څنګه نه سره په کې راولا ښه ولا څنګه نه نه Thank you.
بالکل صحیح ده کوم پارٹی را دن کیږي بس یو خو کیږي دا غي کون او دي کون خو مون نه نیول شي بس انا دي بس نه نیول او ګل ټول یو ځای شو غالک در ټول شي مخ کې شته بس جا صحیح ده او ګو دا بیل ګرو پر او بیل ګرو پر دا بیل بیل پارٹی نه راځي بالکل اما کم جاگا سارے آپ بگاؤ
Sembra la
Thank you.
Thank you.
Thank you.
حیثیت زستا سودے جوش استا سودے ولولے تر ټولی پختونخوا له طرف سلام پیش کوم. زمون یو امینی متین خان حق ورسید
هغه بچی استقبال خان تاسو پښتنو منتخب کړ. په کوهستان کې په لومړني ځل باندې د اسفندیار خان په مشرۍ او په قیادت کې نه صرف دا چې د لاټین په نښه الیکشن وشو خو محکم شو، خو ستاسو د مبارک شي په کوهستان کې لومړني ځل باندې د سرې جنډې د سوري لاندې ستاسو ایم پی اس سجاد الله منتخب شو. خبر میدان پہ مردان کے لگی خدے کڑی خیر انشاءاللہ آغا میدان بم بغیر گٹی تاسو میں گٹے Steve!
په مردان کې قائم شو او نن زدا مبارکي تاسو لر کوم چې هغه یونیورسيټي کم کم زه ته رسیدا چار صدا ثوابه نوخر بونیر بیر د چترال پوری د دې صوبې په تاریخ کې یو یونیورسيټي دومره ترقی په دونین درې کال کې نه کړې شکر الحمدلله چې د ولی خان بابا په یونیورسيټي هغه دومره ترقی وکړه او نوې یونیورسيټي ان شاء الله اوس د مشر په حکم اگر باچا خان بابا په نوم باندې یو بل نوې یونیورسيټي ان شاء الله ډېر زر که خیر ان شاء الله ډېر زر زه کله په خبر ذکر وکم نو دا به زیات یو نن د کلیزې موقع ده نو په دې موقع باندې مونږ اعلانات خون شو کولې خو ما د پیښور د زمانو مرګرو مشرانو سره دا وعده کړې چې ان قریب یو نمائنده جرګه د پېښور ډیسټریکټ او یو د سیټي ډیسټریکټ چې پاره کې ممکن وو موږ خپل لای ملته کو خو چې سره وان دي زه تش یو شپږو منسوبې تاسو ته یادم دی وخت کې شکر الحمدلله د موجوده رنگ روډ د بهاله چې کم کار شروع دي درې اربا ډېر کروڑ روپے ارباب سکندر خان خلیل فلائی اوور گلبہار سرا 34 کروڑ روپے مفتی محمود فلائی اوور دا باچا خان چوک نوال اتر دا جیل پوری 1.76 کروڑ روپے بیا دا رنگ روڈ دوی ممر حلا زکا چی رنگ روڈ مکملو دا امستا سپا حکومت کے شورو شوا یو اوور ہیڈ بریج 400 روڈ چی دا آغی نوم دے شہید شبیر بلور بریج او داغی سرا سرا داغی سرا سرا دا دیز نوالا تر دور سک پوری روڈ پڑھوم بنے او دویا میں مرحل کے آغا دا شہید علمزید پنوم بنے دا 500 کروڑ پوی آوازی تشدا منصوبہ دا دل شانتی دا پی خبر دا پارا دا ریسکیو 1122 منظوری چی مخکنو 80 کروڑ روپے لیری ڈیرنگ اسپتال داغی دا بہتر ہے دا پارا او در آروان وقت ضرورتنو پورا کورا دا پارا دو عربا او 15 کروڑ روپے ویمن یونیورسٹی پا پی خبر کے 46 کروڑ روپے نوے کیمپس تا یو ای ٹی انجینئرنگ یونیورسٹی فیس 2 شپک عربا او 50 کروڑ روپے دا یو سو منصوبے ما یاد کرے او بیام چکینو را روان پروگرام کے دا پی خبر ننور عرب نم قربان زکا چی پی خبر زمان زڑا دے پی خبر زمان زڑا دے پی خبر زمان پہچان دے پی خبر زمان مرکز دے او کسو کی منی او کن منی پی خبر خو پی خبر دے گا در ایسو خبرو سر تاسو نے اجازت علم ددی یو وادی سرا دخپل مشران اڑان دی تاسو ٹورو سر یو وادا دا او زمونگا دا خیبر پختون خوادون بیند بیم وزیری علام یقیناً چې ستاسو جذبې ستاسو حوصلې ته ګورو د مشرانو زموږ د ټولو حوصلې نورې هم زیاتېږي که په دې موقعه زه د میډیا د انتظامی او د پولیس شکریا ادا نه کوم نو دا به هم زیاتې وي د هغوی په کوششونو دا زموږ برسی دومره ښایسته شوې ده اوس چې کوم شخصیت راغواړم اغی تا اون دا اغی شیر دا لیکوم وی وقتونا خپنی ولی شو یو سوال کوی زمانا دی دور دا مغلطیا که دا پختو ملگریشتا دا بعد دا زمانی چی مونگ چیری حسی ندا دا گوری چی پا ملو ایرو کی سر بزریشتا زمان صوبایی صدر محترم سنتر افراسیاب خطک سیب تخواست کوم چرا شیو دا خپل خیالاتی زارو زمون گران ملی قائد اسفندیار ولی خان صاحب زمون گران وزیر اعلی میر حیدر خان بھٹی صاحب اسٹیج ناستو دی عوامی نیشنل پارٹی مرکزی صوبائی عہدیدارانو دی پارلیمنٹ ممبرانو دی صوبائی اسمبلی ممبرانو خویندو رو تر ٹولو نا اول ز تا
تاسو ته مبارکي درکوم چې نن د باچا خان او د ولی خان د برسۍ په موقع باندې تاسو دنیا ته ثابته کړه چې پښتون په ذاتي توګه حکومت نه و کړی، خو چې کله دې وفات شو په درې ملکونو کې قومي جنډې ښکته شوې. هندوستان خپله جنډه په دې ښکته کړه چې د هندوستان د ازادۍ دپاره تیرنګي خلاف باچا خان جهاد کړی و، مبارزه یې کړې وه، جدوجهد یې کړی و. پاکستان کې جنډه ښکته شوه ځکه چې باچا خان دلته پیدا و او دلته یې جدوجهد کړی و. په افغانستان کې جنډه ښکته شوه ځکه چې افغانان باچا خان خپل ملي رهبر ګڼي، خپل قائد یې ګڼي. عزیزانو، بیا تاسو ولیدل چې ولی خان وفات شو څومره دنیا راغله د هغوی جنازې ته، څومره خلکو ورته احترام لرلو، ځکه چې هغه هم انګریز خلاف هم جدوجهد کړی و او پاکستان کې د جمهوریت لپاره ډېر لوی جدوجهد کړی و. پاک سیاستدانو یو ماډل و ټولې دنیا لپاره، او دشمنان هم د هغه په عظمت باندې قسم خوړلو، دشمنان هم د دې قایلو چې دی پاک سړی دی، د اصولو سړی دی. نو عزیزانو، موږ ډېر فخر کوو چې موږ د دې مشرانو په لار روان یو، او دا دی زموږ د پارټۍ ممبر سازي وشوه. زه تاسو ته مبارکي درکوم چې 23 لکه خلکو 23 لاکھ خلکو د کمیونیسټ پارټۍ ممبرشپ په دې صوبه کې واغستو. دا د دې صوبې تر لور لویه پارټۍ ده، دومره ممبرشپ ته هېڅ چا نشته دی. عزیزانو، زه ډېر وخت دا کړم اسفندیار خان تاسو سره ډېرې اهمې خبرې کوي او ډېر اهم اعلانونه به کوي، خو زه دومره ویل غواړم چې انشاءالله تعالی کمیونیسټ پارټۍ په میدان کې ده، دهشتګردۍ مقابله یې کړې ده، جهاد یې کړی دی، حکومت کې خلکو خدمت کړی دی، او انشاءالله د خلکو خدمت بیا هم کوي. خلک پوښتنه کوي چې دا دشمنان دهشتګرد ولې اے ایم پی پسې راځي، ولې بل چا پسې نه ځي. زه هغوی ته وایم چې دشمن چې په کور حمله کوي، د کور خامند ګوري، د کور مالک ګوري، میلمنو پسې نه ګرځي، د نورې پارټۍ د میلمنو په شان دي. دا کمیونیسټ پارټۍ ده چې وایي چې خپله خاوره خپل اختیار، دا کمیونیسټ پارټۍ ده چې وایي چې زموږ نوم راکوي، شناخت راکوي، موږ د کور خاوندان یو، او په دې فخر کوو چې د کور د بچ کولو لپاره قرباني ورکوو. 500 نه زیاتو کارکنانو قرباني کړې ده، شهیدان شوي دي، مګر د باچا خان جنډه یې ښکته کړې نه ده، او دښمن ته سر نه ده ښکته کړی. انشاءالله تعالی آینده کې هم موږ د خپله جنډه اوچته ساتو، او تاسو به وګورئ انشاءالله تعالی چې را روان انتخاباتو کې د کمیونیسټ پارټۍ مو د پخوان هم زیات اکثریت سره په دې صوبې کې کامیابیږي، او انشاءالله تعالی موږ خپلو خلکو خدمت جاري ساتو. زه خپلې خبرې په دې شعر خلاصوم چې باچا خان ولی خان دواړه مرګې نه وې، باچا خان ولی خان دواړه مرګې نه وې، هیڅ تقصیر دواړو ونه کړو. وار په وار او د وطن طرف نه هغوی ته سلام کوم او دعا کوم چې خدای دې هغوی درجات اوچت کړي، او موږ ته توفیق راکړي چې موږ لا زیات د هغوی په لاره روان اوسو، او هغوی چې کوم مشن موږ ته ټاکلی و هغه سرته ورسوو. ډېره مننه رجان. خاتک صاحب د تقریر نه بعد د نارو با داسې جواب را کوي چې دا پښتون دشمنه قوتونه داسې شي چې دا زړونه ولا مات کوي، داسې تیز آواز برا کوي. فخر افغان بچا خان، فخر افغان بچا خان، رهبر تاریخ خان عبدالولی خان، رهبر تاریخ خان عبدالولی خان، زمون ملي سالار اسفندیار ولی خان، زمون ملي سالار اسفندیار ولی خان، عوامي نیشنل پارټي لتیزه زمون د فن شیرردن سالار صاحب مسیر Yeah.
بیا به بیڑی اخت خیر دی شروع کوم پر آمد خدای چه دیر بخون که و مربان دی تا دی جلسی لیکی جازت بستا سنالم حکم رہتا دا صوبے صدر او دا صوبے وزیر اعلیٰ صاحب کلو چھے تب اخبر تقریر سے حصہ پا اردو کے کیا ہے زکر چھے دا میڈیا والا درخواست دے نوڑا دا بدر رہا اجازت غالم چھے تب اصد تقریر دیتا ہوں کم یا با کہ خیر پختو ترہا وہو آج سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کروں آپ سب کا کتنی بڑی تعداد میں آپ لوگ آئے ان حالات اس طریقے سے انہوں نے مجھے عزت بخشی آپ میں بیان نہیں کر سکتا کہ میرے وہ احساسات اور جذبات اس وقت آتے صرف آپ کو شکریہ کہنے سے بچوں کام نہیں بنتا لیکن تھینک یو آج ہم یہاں جمع ہوئے ہیں دو میں تاریخی شخصیت نہیں کہوں گا میں تاریخ ساز شخصیت بہت بڑے بڑے جاگیردار اور زمیندار گزرے بے تحاشا مال رکھنے والے امیر گزرے لیکن دنیا ان سب بھول گئی ہے اس لیے میں کہتا ہوں تاریخ ساز شخصیاتی تعداد میں میں کہوں تو غلط ہوگا کروڑوں کی تعداد میں ایسے لوگ ہیں جن کی آج یہ شخصیات نہیں کرتے دوڑتا ہے میں اس لیے تاریخ ساز شخصیت کہتا ہوں کہ دنیا میں کسی کو عدم تشدد پہچان نہیں تھی جس وقت باچا خان نے اپنی زندگی وقف کی عدم تشدد کے لیے 37 میں 1,00,000 سے زیادہ رضاکار اس نے پیدا کیے عدم تشدد کے لیے اس وقت جب وہ عدم تشدد کی بات کرتا تھا تو لوگ اسے کمزور کہتے تھے آج دنیا بھوکی پر رہی ہے اسی عدم تشدد کے فلسفے کے پیچھے جو باچا خان آج سے 100 سال پہلے چلایا کرتا تھا آج دنیا اسے پہچان رہی ہے کتنے لوگ ایسے ہیں جو ملک سے باہر یونیورسٹیوں میں بیٹھ کے پی ایچ ڈی کی ڈگریز حاصل کر رہے ہیں صرف باچا خان کی زندگی اور باچا خان کے فلسفے پہ جس وقت باچا خان ہیومن رائٹس کی بات کیا کرتا تھا اس وقت کسی کو پتا بھی نہیں تھا کہ ہیومن رائٹس کیا بلا ہے آج ساری دنیا کو فکر ہیومن رائٹس کی بھی پڑی ہے اور ساری دنیا کو فکر نان وائلنس کی بھی پڑی ہے ملی رہبر کی زندگی پہ اگر نظر دوڑائیں تو میرے خیال ہمارے 64 سالہ پاکستان کی 64 سالہ سیاسی زندگی میں میرے خیال کوئی بھی شخص ایسی نہیں ہوگا جو یہ نہیں تسلیم کرے کہ اصولوں کی سیاست صاف ستھری سیاست یہ صرف اور صرف پاکستان میں خان عبدالولی خان نے کی باقی کسی نے نہیں کی لیکن دونوں کے بارے میں میں وہی بات دوہرا ہوں جو باچا خان اکثر کیا کرتے تھے کہ مردہ قوموں کو اپنے لیڈروں کی قدر تب آتی ہے جب وہ فوت ہو جاتے ہیں ان کی زندگی میں قوم کو وہ احساس نہیں ہوتا آپ نے دیکھا وہ سب لوگ جب جہاد افغانستان شروع ہو اس پہ جب ولی خان کا سٹینڈ آیا
तो आपने देखा वो कोई कहता था ये पाकिस्तान का दुश्मन है, कोई कहता था रूस का एजेंट है, कोई कहता था हिंदुस्तान का एजेंट है, ऐसे भी थे जो कहते थे कि ये इस्लाम का दुश्मन है और ये काफिर है। अस्सी के दहाई में वली खान ने यह बात की थी, आज अगर किसी में हिम्मत है वो उठ के ये कह दे कि वो सही था, जिहाद अफगानिस्तान सही कदम था। आज हर एक कह रहा है कि ये जहां भी हम फंसे हैं इसलिए फंसे हैं कि हमने जिहाद अफगानिस्तान में हिस्सा लिया। आज जो कहते हैं कि हम पराए जंग में हमें धकेला जा रहा है, बाबा पराए जंग में तो तुमने उस वक्त खुद अपने आप को धकेला। हम एएनपी और एएनपी के कैदी तो उस वक्त से चिल्ला रहे थे कि ये पराई जंग है, खुदा कीजिए इसमें ना कूदो। वो बात क्यों लोग भूल गए हैं? जब वली खान स्टेज पे खड़े होकर कहा करते थे कि अगर और उनके घरों में तुमने बम भेजने हैं तो वहां से गुलदस्तों का इंतजार ना करो, वहां से गुलदस्ते नहीं आएंगे। मानता हूं कि पाकिस्तान की तारीख, पाकिस्तान के तारीखी किताबों में, पाकिस्तान के स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज में वली खान और बादशाह खान दोनों को किताबों से निकाल दिया गया, लेकिन आप लोगों के प्यार और मोहब्बत और आप लोगों के दिलों में आज भी वली खान भी जिंदा है और बादशाह खान भी जिंदा है। आज मैं फख्र इस बात पे करता हूं, और अगर मैं आप सबकी तरफ से, पार्टी की तरफ से और खुद अपने तरफ से अगर मैं अपने वजीर आला को खराज तहसीन ना पेश करूं तो ज्यादती होगी कि वो इंसान जिसने अपनी जिंदगी में 100 से ज्यादा स्कूल्स बनाए, आज मैं मुबारकबाद देता हूं अमीर हैदर खान को कि इसने उनके नाम पे यूनिवर्सिटीज और स्कूल्स का जाल बिछा दिया है पूरे सूबे में। ये एक अरमान था, अरमान था बादशाह खान का कि पुख्तून तालीम याफ्ता बने। आज मैं मशकूर हूं सूबाई हुकूमत का कि वो मौका इन्होंने पुख्तूनों को दिया जिसकी ख्वाहिश बादशाह खान ने की थी। साथ ही साथ मैं एक नई खुशखबरी आपको देना चाहूंगा, मैं मशकूर हूं अपनी सूबाई असेंबली के अब अगर इजाजत हो तो मैं पश्तो में आ जाता हूं। मारा रिशा खबर आला था वह लाठ अठार दसड़ी ने यकी की मारा जो पुख्तों की तकरीर होने की नंद वह तेरे नंद बादशाह खान बाबा तो वही खान दबार से पगवास दर ले यो उन्ने भी मुबारक की दर कोम जो द बशीर बिलोर से मशकूर हैं जो दे पास है दो दप सुबह असेंबली की और करारदा पेश कर और जो द सुबह असेंबली द टूल डलो मशकूर हैं चाहे टूल डलो दागे हिमायत को और नन दरता दावे के मरकजी हुकूमत अगर खबर आओ माने ना द नन न पास पर पेखोर एयरपोर्ट बाचा खान इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी जाके से सुनने की है। बहुत से लोग
بدگمانیاں پیدا کر رہے ہیں، وسوسے پیدا کر رہے ہیں کہ اس ملک میں جمہوری نظام ختم ہونے والا ہے۔ اختیارات کا تعین کیا گیا ہے، کسی ادارے کو ہم یہ اجازت نہیں دیں گے کہ وہ اپنے ادارے اختیار سے نکل کے کسی دیگر ادارے کے اختیارات میں مداخلت کرے۔ یہ ایک بات ہم سب نے تسلیم کرنی ہوگی۔ مجھے پتہ ہے کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کو میری یہ بات بری لگے گی، لیکن یہ بات ہم نے تسلیم کرنی ہے کہ جتنے بھی ادارے ہیں ان کی بنیاد پارلیمنٹ ہے۔ پارلیمنٹ از دا مدر آف آل انسٹیٹیوشنز، یہ ہم نے بالکل واضح کیا ہے۔ اپنے ہماری اے این پی، میں تو ہر جگہ کہتا ہوں ایک تسلسل ہے، لیکن تسلسل پہ جب نظر دوڑائی جائے تو ایک مستقل سٹینڈ پارٹی کا رہا ہے کہ ہم نے کبھی بھی کسی غیر جمہوری اور غیر آئینی اقدام کی حمایت نہیں کی۔ میں آج بھی یہ واضح کر دوں، کوئی یہ توقع ہم سے نہ رکھے کہ ہم کسی غیر آئینی یا غیر جمہوری اقدام کی حمایت کریں گے۔ اس دن میں پریس کانفرنس میں تھا، پریس والے نے پوچھا مجھے، کہتا ہے کہ سر ایک بات بتائیں۔ میں کہا جی۔ کہتا اونٹ نے کس کا روز بیٹھنا ہے؟ میں نے کہا اونٹ نے بیٹھنا نہیں، اونٹ چلتا رہے گا انشاءاللہ۔ اور وہی ہوا آج۔ یعنی یہ دیکھیں، جنا ضرور لائیں گا۔ کل رات میں خود پشاور میں بیٹھا، کل شام پشاور میں میں نے جلسہ کیا، آج میرا جلسہ تھا، اور ایک ٹیلی ویژن چینل پہ ایک اینکر، میں پشاور میں بیٹھ کے اسے سن رہا ہوں، کہتا ہے کہ جی زرداری صاحب ادھر چلے گئے، پرائم منسٹر ادھر چلے گئے، اسفندیار ولی خان دبئی چلے گئے۔ کم از کم ایک ذمہ وار بندہ جب ایسی بات کرتا ہے تو یار کسی دوسرے بندے سے تو پوچھ لے۔ اور اس سے پہلے اسی چینل کے خبرنامے میں میرے کل کے جلسے کی فلم بھی چلی۔ کم از کم یہ زیادتی نہ کریں۔ اگر ایک غلط بات ہم کرتے ہیں، بالکل ہمیں، آپ کو حق ہے اس کی تنقید کریں۔ پختو تشو، اصل کے خلاف ٹول گرم ہی رامانی خیلے والا دیر گرم ہی رازہ کہتے دانا کرام شو اور رازہ کہتے چلی شو روکڑے۔ سو من ٹول عمر دا تخریب کر رہے اور دہشت گرد خلاف جنگ کرے دے۔ نن زدا یو خبر واضح کول غواړم چې زمون په قبایلی سیمه کې په فاٹا کې اصلاحات وشو۔ هغه اصلاحات بالکل که څوک داسې چاره ته خیرالې نه وي هغه به زیاتې کوي، خو په دغه ځای ادرېدل نه دي پکار۔ زنن واضح طور باندې د این پی پالیسی در کوم چې د این پی پالیسی دا ده چې د فاٹا خلق به په خپله فیصله کوي چې هغه ما سره په پښتونخوا کې اوسي او که ځان له بله صوبه جوړوي، چې څه فیصله فاٹا وکړه ما ته هغه په سر سترګو منظور ده، زه به ورته راځم۔ یو سوال کوم د پاٹۍ ټولو ملګرو ته، دا کال چې دی دا 1920-12 دا بمون د فاٹا دا کال په حیثیت مانگ، زه به د صوبې تنظیم ته وایم چې په دې سلسله کې سیمینارونه وکړي، په دې سلسله کې د فاٹا دا پارلیمنٹ ممبرانو سره کینی، هغوی سره دې میٹنګونه وکړي، یو مشترکه لا یو مال دې ورله راوباسي چې په کومه طریقه به مخکې ځي چې هماغسې موږ مخکې روان شو۔ ادا یو خبر کوم، منګ پرون
صوفی محمد سر خبر کولا کمون پرون فضل اللہ سر خبر کولا منگ دیتا تیار یو چه ہر سو خبرت کولو تا تیاری منگ ورتا کینو زورتا دام نویم چه تخپل توپک اغر زوارتا زکر چی اوزل پختون تا وی چه تو توپک اغر زوان آگے پا قسم ہم نگر زی ہاں ما ہر زی داویلی دی دا تشدد غندن بکی دا حکومت رد و تسلیمی اور آیا تسلی بمال را کئی چی زمون خورا با پا پاکستان دا ننا یا را پاکستان نبار دا چا خلاف دا تخریبگاره دا پارا نس استعمالی گی زد تیاریم چی زور سر کینم او زور سر خبرو کم او که دغا نوی نمون ترو سپوری دا تشدد مخنوی پا دم تشدد کردی دی من بیا بیام پا دم تشدد کو هر سونا کران قربانه غواری اگه قربانو ور کلو تا تیار دو دیر خلق یا خبر کئی زینن کول غوارم زهر زی که داویم چه مال دا سوکتا یا گارنتی را کی چیو دا سندیار پا سر با پا دی ملک امن راشی قسم دی زمان وینا دی خده دی دی خوری ندی زمان سرم قربان چیو زمان وینا دی قربان چیو خو لکه زما په خپله حجره کې چې وشو داسې مرګري چې ما سره په چیرخانو کې وخت تیر کړی و پاکه داسی مرگری چی اگر نوی نوی زوانان شویو آگا دا گل کنت بچی ٹوٹی ٹوٹی شو نو دغی تا زنین تیار دغی تا تیارم که زما پا سر بنده ده ده پختن خورا خیگره کی که زما سر حاضر ده ار وقت شی پا کاری را دیشی دغا لوا زیرا سرو کی چرا بل چا سر بقتی نزی آدام وی مرد چی من سر تی طول ندی زبری منگ طول عمر دا تشدد مقابلہ پا دم تشدد کرے گا آئندہ بم کا خیری دا تشدد مقابلہ پا دم تشدد کرو لمنگ اوصلے آیو یو شید چی زن ترا مخی کیا نوصلو تو گو رے چی راگی بچی داگی کورنے داگی خاندانونا اسم اکس رے چو پہ پسر کری اکس رے جامعی چولی اور آگلی پدے چلسو کے ولاری یو خبره بل کول غواړم ډېر تاسو کې دلته موجود خلک په هغه ورځ موجود وې چې په کومه ورځ باندې ملي رهبر د باچا خان د مرکز افتتاح کوله او هغه خپل ډېر مشهور تقریر چې هغه وی چې پښتنو بچو زنن تاستا نصیت کو لولنیم را دلی زنن تاستا وصیت کو او زمان خیل چی پا آغا طول حال که ده انسان زوی داسه نو چرا آغا دستر گی لمده نوی و داگی نوخی نبی دی آغا نصیت تاستا در یا طول وارم چی آغا وصیت در اخبر سو یو چه زما خورشتا خو زما شناخت نشتا نن ستاس در طول پدار دان بارکی ورکوم چه بابا حاغ یو وسیعت چه تامنگا تا پشا پرخو ستا دی نرانو بچو دی نرانو بچو ستا آغا ارمان پورک ستا خوری لبون شناخ پیدا که کنه چارو خیو کنه چارو بری پختون خواب ورتوی سکانو سکانو چې کوم نوم زمونږ نه غشتو څو سوه کاله مخکې
دغه شناخت مونږ واپس خپل حاصل کړ. دغه یو ارمان و، دغه یو وصیت و د ولی خان. دویم وصیت چې ناره به تاسو هم واله او هغه به هم واله چې خپله خاوره خپل اختیار نه منو د بل اختیار. درته بیا دا وي چې زما بچی اوږې تږې ګرځي زما په مال او زما په دولت باندې د نورو بچی سربېږي. وزیر اعلی صاحب ډېر په زه به کخیر د دې وراثت لپاره هیڅ نه مخ نه اړوم، زه به په مخ کې ځان به رسو. یو خبره بله کول غواړم چې نن سبا دا خبره بیا ګرمه شوې ده. موږ په افغانستان کې ممن غواړو او موږ په پاکستان کې ممن غواړو. دواړو ملکونو ته ستاسو په توسط، ستاسو په توسط دواړو ملکونو ته دا وایو چې کینه د مسلو حل په خبرو اترو کې دی. په جنګ جګړو باندې مسلې نه حل کیږي او دواړو ته وایو. دا یو خبره مې کوله وره دواړو ته وایو چې دا تسلي به د پښتون قوم کوي چې ستاسو خاورې به د بل ملک خلاف نه استعمالي کې د تخریب کار او د دهشتګرنۍ لپاره. دا تسلی به دواړه ملکونه کوي. زه د دې نه مخکې چې خپل خبرې خلاصې کړم نارې در کوم، دغې نه مه یېرېږې، نارې در کوم او نارو جواب به راکوې. خو هسې نه چې داسې جواب راکړې چې دلته نه دې چوکه پورې ملاړ نه شي چې لږ داسې اوروبدي شي ورپسې دا نارې. خو د هر څه نه د نارو تر کولو نه مخکې به بیا درته د غني خان ته یو شعر ویم چې وي زور زور هسې پیغور شي چې همت ورسره مل نه شي. زور هسې پیغور شي چې همت ورسره مل نه شي او یروک هغه مشال شه چې تیاره شي او دی بل نه شي. اوس راله سم په ایماندار د نارو جواب راکړې. بابا یمن فخر افغان باچا خان. نه نه یاره مړه دا خو خدای ګمان په مشکله واورې. بابا یمن فخر افغان باچا خان. قائد جمهوریت ملی مون په خپل خاورا امن غواړو. مون په خپل خاورا مون په خپل خاورا مون په خپل خاورا. ډیره مننه ډیره مهرباني وکړه. په دې موقع زه د پارټۍ د ټولو تنظیمونو د ملګرو تنظیمونو د پښتون سټوډنټ فیډریشن Allah'a çalışıyor. Allah'a çalışıyor.
Padra, ei, nu te auzi. A, și la de aici. Ia să te uiți. Ia să te uiți. Nu, o să cântă ce se prepare. Au, hello. Ha, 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 ta vedari asta. Au, au, au. Vă sunt sikhe vă stai, dar joc stia să rău la mă. Au, Diego. Au, au. Mă da, mă da, ta vizar fel. Cum se e? Ia, să vă arase. Cază de dolgătă, mă. Ha, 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 stai. Sei da, sei da. Tu ci ami, non lo so. Sì. Ciao te. Ma sa a tu la parola. Ciao te. Ciao te. Ciao te. Balde va. Da, va, non è nostra. Cercare di mille di tua da. Ăla e kebab, tot kebab, e rohin la așa. Dă bizarin, mă, că mă le mai de lasă, mă, tăcrilor, mă le lan în recare. Vegeta pe jumătate de bani. Salam alaikum. Zarab de... Salam alaikum. Tirado? Mastava! ठीक है सर दोस्तों दोबारा देर अहमियत लरी जो केनन मुंदा पदे सुबह के पदे वतन के पदे खबरें बांधे कुमदा साल उदा जादे
دا د بابا یمن باچا خان بابا د خدماتو نتیجه ده. ولی خان بابا د کوششونه دي زموږ صوبې کې د کوم تعلیم لپاره کار باچا خان بابا شروع کړی و چې پهلو سکول په دې ټول خطه کې باچا خان بابا سکول په نوم باندې جوړ شوی و. الله په مهربانۍ نن زموږ حکومت زموږ د صوبایي مشران زموږ د مرکزي قائدینو په هغه باندې عمل پیرا دي او ځای په ځای د باچا خان بابا په خان ولوري خان بابا په نوم باندې یونیورسٹی کولاویږي. زموږ په دې صوبه کې د بابا بابا غفار خان بابا باچا خان بابا د فلسفه عمل لپاره موږ کوشش یو. زموږ کوشش دا دی موږ په دې سیمې باندې د وینه کوم تویږي دې نه موږ غرض وکړو پر انشاءالله تعالی د پاټۍ د ملګرو او د مشرانو دعاګانو د برکته سیاد پورې من راغلی دی. نور به انشاءالله تعالی موږ خپل صوبې کوشش کوو چې موږ صوبه د امن نه په دې صوبه په دې خطه باندې امن راشي. تھینک یو. کیا صوبے میں امن اور امن کے ساتھ ساتھ اپنے آنے والی نسلوں کے لیے تعلیم کا انتظام کر سکیں. پہلا اسکول کم ہونا باچا خان بابا کھلا ہوتا ہے اور ہم کوشش ہم دار مرکزی اور صوبائی قیدی صوبائی حکومت کو بدلے والے کوشاں جو صوبے ہر یوں سے لیتے یونیورسٹی انتظام ہو کل کل کم ہو تعلیم ہو اگر سرا سرا باچا خان بابا امن فلسفے بند پہلے پیروکار امن والے پیروکاری اور عزیز امن فلسفے لپاره دنیا کی روح ہر دنیا قوت ہونی ਸਟੈਂਡਿੰਗ